کونړ کې د پوهنې ریاست په هڅو او د ملګرو ملتونو پرمختیایي ادارې په مالي همکارۍ د مرکز اسداباد په ګډون د 12 ولسوالیو په 24 بېلابېلو ښوونځیو کې د 10 کیلو واټه لمریزې برېښنا د جوړولو چارې پیل شوې. د لمریزې برېښنا د دغه شبکو په جوړېدو سره به ګڼو ښوونځیو کې اداري درسي چارې چټکې او پیاوړې شي. او مونږ خوشحاله یو د دغه چا چې په دې برخه کې مونږ سره همکاري کړې بالخصوصا معارفو چې زمونږ د ولس ته زمونږ د بچو دپاره په هر وخت کې منډې ترلې کوي او خدمت یې کړی دی. مونږ ته خوشحاله یو. زمونږ د شاګردانو دغه د ګرمۍ چې پکې خولۍ راتللې وه، شاګردانو کتابونه کتابچې دا به د خولو د وجې نه لمدېدل، نو دغه مشکلات زمونږ انشاءالله تعالی پیره به شي، پکې به شي. اداري برخه او تدریسي دا ټولې برخې ورسره انشاءالله تعالی پرمختګ کوي او سره ښې به شي. برېښنا چې د ولس له اساسي اړتیاو ګڼل کېږي، په زده کړیز چاپیریال کې یې غوښتنې ډېرې دي. د دې ولایت د پوهنې ریاست مسؤلینو په وینا په هر ښوونځي کې 10 کیلو واټه برېښنا اړتیاو ته په کتو چمتو کېږي. د کونړ پوهنې ریاست رهبري هڅه کوي چې د ټولو ښوونځیو اداري او تدریسي چارې په یو منظم برېښنا باندې برابر کړي، چې د هغې په ترڅ کې د 40 ښوونځیو 80% کار روان دی، چې نږدې راتلونکي کې به انشاءالله بشپړ شي او ښوونځیو ته به د خدمت لپاره وړاندې شي. دا به د پروپوزل مطابق په 40 مکاتبو کې د بیکیو مطابق په ښه شان سره تطبیقیږي. هغه مواد چې په بیکیو کې لیکل شوي دي، شرکت مکلف دی چې همغه مواد به په مکاتبو کې تطبیقي، تر څو د زده کوونکو دپاره او د مکاتبو د اداري سیستم دپاره برقي سیستم مهیا شي او زده کوونکي په یو مسونه فضا کې خپل تدریسي چارې پر مخ ویسي. د کونړ په لرې پرتو سیمو کې تر ډیره د ولس غوښتنه د ښوونځیو لپاره د اساسي سرپناه ده. پوهنې ریاست مسؤلین د کونړیانو دغه غوښتنو ته د پوره رسېدنې ډاډ ورکوي. مسؤلین وایي د دې ولایت په ګڼو نورو ښوونځیو کې هم ورته پلانونه لري او تر ډیره به په ښوونځیو کې د لمریزې برېښنا شبکې ورغول شي.